هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وقارون وفرعون وهامان أو تباكره من قارون وفرعون وهامان، ولقد جاءهم موسى بالبينات أو يقينا رغلوا دويت موسى عليه السلام بخكار معجزات، فاستكبروا في الأرض نلويك لدي بزمكك وما كانوا سابقين أو نودي مخكك دنكي دلانا. دا دې نشنا ایت د څلوېښتم نمبر ایت ووري، انسان په زړه کې یېره پیدا شي، سوال په زړه کې دارا شي، دومره خلک الله تباه کړي، الله ولې تباه کړي دومره خلک؟ فکلن اخذنا بذنبه، نو هر یو رانیولی دی موږ په ګناه د هغه کې، هسې موږ نه تباه کړي الله وایي، ګناه یې وه ځکه موږ راټینګ کړي. فمنهم من ارسلنا عليه حاصبا، نو باز د دوی نه هغه څوک دي چې رالېږلی دی موږ په هغوی باندې باران د کاڼو. ومنهم من اخذته الصيحه، او باز د دوی نه هغه دي چې رانیولي دي هغوی لره چغې. ومنهم من خسفنا به الارض، او باز د دوی نه هغه څوک دي چې خخ کړي دي موږ په ځمکه کې. ومنهم من اغرقنا، او باز د دوی نه هغه دي چې غرق کړي دي موږ په اوبو کې. سبحان الله، الله سنا شنا خبره کوي. وما كان الله ليظلمهم، او نو والله چې ظلم کړی وي په دوی باندې، ولكن كانوا انفسهم يظلمون، مگر هو غوی چې بخبل زانون وي ظلم کو. کسوک دا خبر وکي چې دغه قومونه زکه تباه شو زکه چې دا غوی باباګان بنونه، ها باباګان بنو غوی بنی بچکړي زکه الله ورا شه دی باباګانو مثال د تم ذکر کما. کسوک چې دا قومونه تباه شو دربار بنو چلته تله وې سوک معبودان بنو بوتان بنو، الله یزه دا غوی مثال مو اورنه. مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء، مثال دا کسانو چې نیولې دي سوا دلانا دوستان، یعنی مددګاران معبودان. كمثل العنكبوت، فشان د حال د جولاده، اتخذت بيتا جن وليد كور، وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت، او يقينا دير كمزور د كورون نخام خاكور د جولاده، لو كانوا يعلمون ارمان چدوي بويده. مثال الله بيشكو، مثال دي سيدي لك يو جولاده چې کور جوړ کړي، هوا راشي هغه کور ولسکي تباه کی ورانی کی. دغه شان د بابا ګاندي یو تنګ قبر کې خښتي، که چا به د برې نه زور وکړو هغه قبر به څه شي؟ هغه به هم کینی، او دوی ته پروت ته مال دا راکه او مال دغه راکه. وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت، کورونو کې کمزورې کورم دغه دی. دغه شان د دوی د عقیده هم دي چې کمزوري ده، پخپل به کې پساوی لکه جولا به خپل کور کې پخپل به ساوی، یو زګین خلی بل زګین خلی یو زګین خلی، دغه شته مشرک دي، واضح دین وسره نشتی کنه. هم په دې قران کې راټینګیږي دي، هم په دې حدیثو کې به دې پساوی شي، ورګي چې عقیده برابر نه ده. سبحان الله، مثال الله پیش کو. بل دا چې معمولی خبره وسرو کې معمولی او معمولی دلیل پیش کی، نه ددا غار سس شي هغه تس نشي، هغه چې د په کلونو کوشش کړي د دلایل انبار لګي د دې په ذهن کې دلایل لی، او کوشش کوي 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 به یو موحد راشي چې خلکو ته وابه وي، موحد راشي
او نم سکرن کی یو دلیل وای نم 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 دلیل نه دا غار سس شي هغه بسیل لو شي خلق ته وای دا خبر نو سیدنا ولی زکی چی دی کورونه کمزوری دی دغه دلس دلیل کمزوری دغه دلس عقیده کمزوری نظریه کمزوری منهج کمزوری إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء يقينا لا بويه بغس جرابلي دوي سوى دلا نسشي وهو العزيز الحكيم أو غالب حكمة والدي وتلك الأمثال نضربها للناس او دغه مثالونه بیانو منګه د خلکو دپاره وما یعقلها الا العالمون او نه پوهیږي په دې باندې مگر عالمان د علم فضیلت الله زموږ په دې خبرو باندې نه پوهیږي مگر څوک په دې باندې علما پوهیږي نه دا د ځمکې په دې مخ باندې اوچت خلک ځکه چې د الله په خبرو باندې پوهیږي سړی ګوره د یو سړي دومره اوچت مقام وي لکه څومره چې د دې علم مقام وي اوس یو سړی دی ته دې تپوس کې بهی تا کوم علم کړی ما ډاکټري کړې ده نو اوس چې د ډاکټرۍ څومره عزت دی دومره به د دې سړي عزت وي نو دغه شان یو سړی چې ما علم کړی بهی څه علم دې کړی قرآن مې زده کړی حدیث مې زده کړي الله ببارک راته علم شتي نو چې څومره د دې علم مقام دی سمره دا قرآن و حدیث مقام دے او سمره دا غی عزت تے دمره عزت بوس دی سڑی تم ملاوی و دا دی علم دلاسا دا شرف ام دیر شو اسی سڑی دا قرآن سر تعلق ساتی نور بسی عزت تی عزت دا غدین یو سڑی دا وی چیزا اللہ پی جنما دا اللہ ببارک را تپتشتی بس تے دا اصل علم دے چا اللہ سبحانه وتعالی چا تنسیب کی اللہ لیمون تنسیب کی الله يبدي القرآن بني علماء بوي هرسوك بن بوي ده خبره ده ساتي زمان بدي معاشره كي خلق بدي عالم و بعام سلي كي فرق نيشي كوله هرسور گيره شاقول لينا هرسور گيره شاقول لزمان با معاشره كي داو دي غط مولا دي سي چلي كده ولي قرآن وياد كده قرآن ياد ولي علم ديس دا خود علم یو عیسه ده بس ما تاسو ته یو کس قصه کړې وه که د بل کس صفت یې کوه چې دا ډېر غټ علم ده غلی شه وي غلی شه غلی شه الله چې دله کوم علم ورکړی زه حیران یم وایي کوم علم ورکړی دنیاوي که دیني وایي نه دواړه ورکړي دنیاوي وایي که الله مې نه خطا کوي دا خبره مې غلطه وکړه الله څوک نه خطا کوي خو دې سي که الله مې نه خطا کوي نو ولسمې کړی و که اتلسمې کړی دی او ما دیني څه کړی دی چې ته دومره دنه متاثر یې وایي موږ یو پیر عمرې ته ده چې ما ته دا لنډي سورتونه کوم وروړي توبه الله توبه دا لنډي سورتونه وایي ده ته نشي یاد خا ما یې دغه وایي دغه علم کړی دا اوس زموږ معاشره کې څه دی دا غټ مولا دی څوک دی ده زموږ په دې کلیو کې لکه دا بدګماني نه ده حقیقت ته یو بدګماني او حقیقت دی په دې کلیو کې دا واړه واړه مولیان نه دا ټول تقریبا په څه نه پوهیږي ګورې په دې خلکو دې غټ خلک جوړ کړي هغوی به څه حق بیان کړي چې یو سړي ته په خپله د عربي عبارت نه ورځي قرآن او حدیث چېرته لیدلي نه نو دا مولا هم څوکي ده هر سړی مولا نشي جوړېدی ږیره دې پرېښود ته مولا یې مسواک په جیب کې ته مولا یې او چې بیا په تبلیغ کې دی ګش ولګو نو بیا به چا پلار تاسو سره خبرې وکړي امیر صاحب چې وته ووې امیر صاحب لکه دا چې چا ته ووې بس خبره ختمه شوه بیا امیر صاحب ته بل ورځ ووې امیر صاحب دلته د قرآن درس کېږي ته ول راځي نه نه جي موږ ځان له دغه ځای کې جومات راغلی دغه طرف ته ځو یعنی موږ ځان غټ خلک یو تر درسونو غم راغستې ځکه خلک ورته امیر صاحب ول نه هلته زموږ په دې معاشره کې دا سند ډېر زر ملاویږي د مولا توب ده اوس دلته نه دی عربو په دې معاشره کې چې ته د عالم درجې ته رسي او چې خلک دته شیخ صاحب وایي د هغې لپاره سم محنت پکاري د ملا به دې سم ماته شي اخر به تا ته دغه مقام میلاو شي
او زمګه کې درې صورتونه یاد کا اخريني درې او خغه ټګيره پرې دو مسواک سپین پټکې او سپینې جامې کته دخل کو مولي سبونې زماره نوم بدل کزه پټګره ته مولي سب مولي سب امیر سب د دې نوم نه ګب شپ جوړ کړی دی امیر سب معمولی خبره ده امیر چاته وای چې مسلمانانو مشریه په جهاد کې یا خلیفې د مسلمانانو امیر امیر المؤمنین او مونږه هر څړې سي شه دي امیر سي چې بلار سګر امیر سي بلار ګيري ولرونی مولي سي مفتي سي ته به جده د ګب شپ جوړ کړي زه په خپل دنیا دي سي سره میان پیجن مخلقو ته مولي سي وي خلقو ته امیر سي وي خلقو ته مفتي سي وي او غریبانو لیس نه ورسي ودلانه یې په کار ده علم هغه علم دي چې هغه د قران او حديث معلومي علم هغه علم دي چې مشران علما ده وي چې او دا سره دا علم دي امام مالک رحم الله سوي وي چې مدینه مسجد نبوي کې زړه پورې د رسول ته نیم ناس چې سو پورې د مدینه مشران او یا علما د فتوونه ورکړي چې او امام مالک چیرې د تکړه سره دي دری درس کوي سو کسانو او یا کسانو اجازه ورکړه وغت مشران علما او زمونږ کلی خو چار دي او زمونږ ملک خو چار دي زمونږ لقی خو چار دي ورزه در شروع کوه ته سي شوي شيخ القران او شيخ الحديث او شيخ الكل لړ په کده استراح چلیږي شيخ الكل هر شي شيخ دي دا الله نه غیر په کار دي دا علم دومره سپک نه دي چې هر سړی مونږ یې نو بسوي چې دا مولا دی خلق الله السماوات والارض بالحق پیدا کړی دی الله اسمانونه او ځمکه په حق سره ان فی ذلک لآیه للمؤمنین یقینا بدی کی خامخا نخد د پاره د مؤمنانو اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاه والولاه غچ وحی کی تا تا د کتاب نه او پابندی کو د منځه د دې سره مصیبتونه کمی ها قران ته چې توجه ستړي راشي او مونږ کې نو مصیبتونه بس شي مصیبتونه به ختم شي او اسان بشي رسول سم بلال ته سوي ارحنا بها يا بلال بلال د باغ وي چې قامو دې بس ده مونږ یو سوره کاتو ګده زړه لګ دي شي یخشي مصیبتونه د کمیدو یو وجه دار چې سره سکی مونسکی چې کله د باندې مصیبتونه ډیر شو دوره کته مونږی کنه الله به ټول مصیبتونه حل کړي واقم الصلاه پابندی کو د منځه ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنكر يقينا مزمن كيد به حيين او د نار وكرننا تر الله خبر الله به خبر کې شک شتي نشتی خو ډیر خلک دي چې ریچ مونږونه کوي او فحاشي کوي مونږی مونږ نه دی د الله په خبره کې خوشک نشتی کنه الله وی چې څوک مونږ کوي دی به د ناروا کارونو نه بچ ساتل کی خو یو سړی مونږ کوي او دغه سره سره ناروا کارونه کوي او فحاشي کوي دلیل له بده وری چې سړی د مونږ سره مونږ نه دی د په منځ کې کمې کړه د مونږ برابر وي د ګناهونو نه بچ کړي ولا ذکر الله اکبر او خامخا یا دول د الله ډیر لوی دی والله يعلم ما تصنعون او الله پوهیږي بغس چې تاسو یې کوي او دې چې الله سبحانه وتعالی د اهل کتابو سره د بحث وبحثي آداب بیانوي الله اکبر اشاره پکې دی ته ده چې تاسو به هجرت کوئ نو هجرت چې وکړئ چیرته به ځئ حبشې ته حبشه کې به تاسو سره څوک ملاوي يهوديانو که نصاراو نصارا به تاسو سره ملاوي نو تاسو سره به بحثونه کوئ نو د بحث کولو طریقه دا ده زده کوئ ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن او بس مکه وی داله کتاب سره مگر باغ طریقه چا خسته ده الا الذين ظلموا منهم مگر هغه کسان چې ظلم کړي دي دا غوینه یعنی کوم چې بګی زدیان دي اسلام نه مني جزی ور کول نه انکار کوي دا غوی سره سختی سره سختی دا غوی سره جایز ده
وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم أو أي إيمان راوڑے دے منگا باغسا چی نازل کلے شوے دے منگتا او نازل کلے شوے دے تاسوتا وإلهنا وإلهكم واحد او لائق دا بندگی زمنگا او لائق دا بندگی استاسو یو دے ونحن له مسلمون او منگا غتا تابداریو اللہ اکبر دارا مسلمانانو انصاف تی چی دبل چاپا دین کی جکم حقینا غمانی وسی وی دا اللہ وی تاسو ته وای چې موږ ایمان راوړل د خپل کتاب او استادو په کتابو ایمان راوړل غواړي دا بس خلک سکه یعنی د یو کسره دشمنی نو په دشمنی کې دومره جوړ لړ شي کاغه ته حق بیني نه حق ولم نه مني ها ولي د حق نه ولي انکار کوي چې پلانې وای ته دې ته موږ وره چې له چا سره حق یې مانه دې ځکه لوې وی دغه ته وایي اهل کتاب ته ګوره چې تاسو سره چې کوم حق دی هغه مونږه منو زمونږ استاد سو معبود یو دی او مونږ هم دغه الله ته تابع دی وكذلك انزلنا اليك الكتاب او دغه شان نازل کړی دی مونږ ته د کتاب یعنی څنګه چې مخکینی پیغمبرانو ما کتابو نازل کړی نو اے پیغمبر دغه شان ما به تا باندې کتاب نازل کړی فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ناكسان چې ورکړې دې مونږه غوي ته کتاب ایمان راوړي په دې باندې ومنا اولئک من يؤمن به او د دې کسانو نه غسوک دي چې ایمان لري په دې قران د دې کسانو نه سوک ها تاسو مکی والا اهل الكتاب وذكر شوف الذين اتيناهم الكتاب الله ودي سنه دي القران سوق نمني ما اهل الكتاب ودي ذكر اشتي الله يمني فالذين اتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن بما كيف بني مشركين كم دي اشتي جاوي بايمان راولي طول خلق سكافر خلي وما يجحد باياتنا الا الكافرون او انکار نه کوي د آیتونو زموږ نه مګر کافران اوس الله سبحانه وتعالی د دې قرآن او د دې پیغمبر رښتینوالی بیانوي وما كنت تتلو من قبله من کتاب او نوی ته چې تا لوستلی مخکې د دې نه څه کتاب ولا تخطو بيمينك او نه دې لیکلې او نه دې لیکلې تا کتاب په خیلاس خپل سره اذا لرتاب المبطلون نه به دغه وخت به خامخا شک کړی وی باطل پرستو یعنی پیغمبره دې مشرکین له پکار چې په دې خبره کې سوچ وکړي چې دې پیغمبر ته د وحي د راتلو نه مخکې ده چې د کتاب نه دی لوستلی او نه چې ته په خیلاس باندې لیکل کړي نو چې نه لوستل کړي نه لیکل کړي د کوم ځینه دا کتاب جوړ کو د کوم ځینه دا وحی به رااله د کوم ځینه دا کتاب جوړ شو الله وی کدي شی به بخام خدوی په شک اوس په شک کی دینه او چې پیغمبر سره لیکل ول ورته لوستل ورته بیا به دوی شک څنګه وي هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا بل هو آيات بينات بل كذا قرآن آيات نديخ كارا لتذكري سبحان الله ده شرفته وصغر شرفته في صدور الذين أوتوا العلم فسينو دا كسانو كي چي ورکڑي شوه ده ورت علم الله أكبر الله ده قرآن كارا آيات ندي ده اسلام ده دين فسينو دا كسانو كي پروت ته چلو ده علم ورکڑي په هر دور کې الله د سړو په سینو کې د علم ساتلی
په هر دور کې الله د سړو په سینو کې د قران ساتلی د حدیث به کې ساتلی د دینه غټه سینه چې تاسو ته معلومه ده چې دنه به کې د الله کتاب پروت دی دنه به کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې پروت دی څومره غټه سینه ده ځکه حدیث کې راځي چې په دې سي سړی باندې وور حرام دی چې هغه په سینه کې دنه دین پروت دی د الله کلام په کې پروت دی څنګه به الله دا سړی سیزي او جهنم ته به گزاري او په سینه کې څه پروت دی په سینه کې قرآن پروت دی وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون أو إنكار نكيداتنا زمننا مغر ظالمان وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربه أو يدي ولنا نازليه بدبان دي معجزات دي طرف دربنا قسم قسم مطالبه بإلغوي قلت ورتوا يا پیغمبر إنما الآيات عند الله يقينا معجزات دل باختيار كدي وإنما أنا نذير مبين أو يقينا زاير وركون كيخ كان يما أو لم يكفيهم أي ندك في دويلرا أنا أنزلنا عليك الكتاب دا خبرات يقينا من نازل كرد بتابان دي كتاب يتلى عليهم لوستلكي بدوي باني الله يبرد دوي سمع جزا غواري دا قرآن كافي ندي سنگا عجيبا معجزة دا سنگا ناشنا معجزة دا چه دوی مقابله نیشی کولا دوی منی چه دا عام خبری ندی نو بلا سیشی معجزة بای دوی غواري إن في ذلك لرحمة يقينا بديك خامخا رحمتي وذكرى ونسيتي لقوم يؤمنون دبارد قوم دبارد قوم جيمان لري دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا رشتنوالي ودا حقانية بل دليل داري الله بمخبلة قوي كي قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا ويكافي لله فمن زما وبمن ستاسكي قوى يعلم ما في السماوات والأرض ويبا غسج باسمان نوزمك كدي والذين آمنوا بالباطل أو كسان شيمان رولدي بباطل بباطل معبودان إيمان دي وكفروا بالله وإنكار كريد دلانا أولئك هم الخاسرون دكسان هم دي تاوان والدي ويستعجلونك بالعذاب أو بتادي سرغوار دي استان عذاب ولولا أجل مسمى أو كچرت نوي يونيت مقررا خبر طول دنيتي ده كان مشرکان خو قمقلا دي دي خو نه ګوري چې نیټه ده خو را ولا عذاب الله دې هر خبري نیټه ده او کدا نیټه نه وي لجاءهم العذاب نور اغلی به دوی ته عذاب ولا ياتينه بغت او خام خراب شي دوی تناسبي وهم لا يشعرون دوی بنبوي يستعجلونك بالعذاب فتا دی سر غواری دوی استان عذاب خاک دنیا که اوت عذاب ملاو نشو دوی خو بتا دی کئی خو اللہ ندی لی کلی دوی با قسمت کی چی با دنیا که با دوی تسمی لاوی گی عذاب اللہ وی جہنم خو چرده تلی نده و این جہنم لمحیطت بالکافرین او یقینا جہنم خامخارا گیرون که دی کافران لراب يوم يغشاهم العذاب من فوقهم فكما ورچ پټ بکی دوی لر عذاب دبر طرف د دوینا ومن تحت ارجلهم او دلان دي دخپو د دوینا ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون او وي باورتا وسكي سزاد غاملون چتا سبكول يا عبادي الذين آمنوا اي بندگان زماغ كسانو جيمان راون دي دا مشرکانو دا معبود مثال مخ كلا دا سسر ورکو جولا سر خدا خبر خوبتا بيانه کنه چی بيانه و کمزور مشرکان بدي پریدی سه
ها نبدي بريدي شري بدي الله لا رخي ويا إيمان والو إن أرضي واسعة يقينا زمك زما براخدا فإياي فاعبدوا نخاس ما لربن ديوكين لا شيء يجرد وكي زمك وفراخ زمك هذا وسبعنا شو شيء زمان جزي كي سوقنا مني شي كم زي كي تاسوق دين تنبريري نغزي بريدي کافرانو ملک دے پا دیر ٹیم کے پتا بانی حجرت لازمی کی جکر تخپل دین نیشی رخ کارا کولا اخپل بندگی نیشی کولا درشان پر اخپل علاقہ کی کئی پا کور کی دیسوک دینداری تن پریری پا اخپل علاقہ کی دین پریری تے مجبورا کرے پا گناہونو بانی دا اللہ پنا فرمانی بانی دا غزیب ہوتا پریری ان ارضی واسع فراخ از مکن اللہ بھی بزمان بندگی کنو مسلمانانو اولنے حجرت چرتا ہوکو حبشیتے ہوکو دا پا اسلام کے اولنے حجرت ہوکو بیدہ حبشی اگر باچہ دا ہوئی نجاشی دیر متاثر شو دا ہوئی نا دا ہوئی سر دیر مرست اکڑا بے مسلمان شو دمر خیر والا انسان رسول سم بیدہ اگر جنازم کڑی ہوگا مدینہ کی رسول سم اور چکل اگر مر شو رسول سم تا خبر رہا ہے رسول سم وی ننستاس یو نیک رور مر شاید ہوئی حبشی کی نجاشی مر رسول سم غیبانہ جنازہ دا اگر کڑی خواست کا سوک دا ہوئی چی اللہ تو خومنگ تاوی چیز مکہ پراخ دوزی خو کومنگ چیتا مڑ شنو بیا پا حجرت کی خود دی مرگ یرمشتی کنا اللہ انہا ندغینا میرے گئی کل نفس ذائقت الموت ہر ساوالا سکن کے دا مرگ دے دقی خبر حجرت پوری نا تلالشی دقی پہر چا بانی رازی مرگ یوازی پا حجرت کی ندے ثم ایلینا ترجعون بیا بخاس من ترا و بس کی گئی تاسو والذین آمنوا وعملوا الصالحات او کسان چی ایمان را ولدے وعملو نیکڑی دینیک لنبوئنهم من الجنة غرفا خام خازی بورکو منگ دویتا دجنتنا کمری تجری من تحت الانار چی بیگ بلاند داغی نولی خالدین فی امیش بی باغی کی نعم اجر العاملی خاجر دید عمل کون کو دا جنت اللہ دی منتم نصیب کی وہ دا حجرت تا پارا دو خبری لازم دی حجرت دی سنے چا بس ورودا انگا دو خبری دی الذين صبروا على ربهم يتوكلون هر کسان دی چی صبری کڑے دے او برب خبل باندی زنس باری لازم دی دا خبری صبر خوبا کیے کے غٹ سفر دے پروت تے بے ناشنا علاقی دی التزان زیول او دا غوسر عدد کی دا ہم گران کار دی نو صبر پا پکاری او دا غیسر بس پکاری پا اللہ بانی توکل اللہ دا بزان وسپاری تاریخ روالا دی مسلمانان جی کم حجرتوں نے کڑی سمرا سختی ہوتی تیری شیو ملاو شیوی دی بودی حجرت کے سمرا سختی تیری کڑی حضرت محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پخپلا دی حجرت پر سفر کی سمرا سختی آگا تی ملاو شیوی دی حجرت سے آسان کار نہیں دے گو رہا حجرت دے گران کار تھی خواست کے چاپ پزلے کی دا سوچ رہا چھے شیطان دا وسوسی سلیتا چھے چھے کمنگ حجرت کو دا کور بچا تا پریدو دا کاروبار او دا پیسی او دا دنیا دا خجوار سلالو ختم شنو دا من سکو اللہ جواب کئی وَكَأَيِّم مِّن دَابَّتِ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَا او دیر دا حیواناتنا نبورتا کئی زان سرخ بل رزق نیشتی گره نیشتی اللہ اخبر رزق وسروی نیشتی دیسی ساروی خدیر دی دیسی زناور جنہ غوی سر خپل رزق اگر نگرزی اللہ یرزق و ایاکم اللہ رزق ورکی غوی تاو تاسو تا دا چنچنی دا مارغان رسول سموی سار چیزی نسنگ زی خیٹ خالی نهر لڑش او ماخام چی رزی نو خیٹ اڑکی
مارغان مال رش ندوب کم کمپنی کی کار کی ها اچھا چھنی کم کمپنی کی او دا کوتری کم کمپنی کی کم شریکے دو سعودی عرب ویزے کر دو بی ویزے اللہ رزق ورکے زمن ندغ خیزی من خود لوگی نمرش دو بالله باندې یقین دی دا میخه چې تا کړه ولاړه دا غوا چې تا کړه ولاړه دا کمیز د مزدوری لزی الله د ته مسخر کړی ته کمرې وکړه چېغه واښه وله راوړې او منډې وی او کته ځې وبره شي دا د الله طاقت دی ښه نو چې دې ځناورو لی ورکوي او دې څارو لی ورکوي تا له به یې نه درکوي په الله باندې یقین مضبوط ساتي لوږې نه څوک مړ شوی زموږ په دې خلکو کې وایم عام نه زموږ په دې خلکو کې چې څوک مري لوږې نه مړلې اسی بس منگے و غم راغستے کتو برو کتو برو سہر و ماخا پر دغم دے جی سب کی لیکن غٹ رب دے فاقبان یقین ساتھ ذکر دا سلف پا وقت کی چاہ دے و بدو پا مخ کی دا خبر اکڑا دا بدوان چی ایمان روڑی بے سم ایمانی کی سادگائن دی کر دا بانڈو والا نا چاہو یاروی اوڑا گران شیوی دی اوی خواہ وی بیا پلانے شیوی خواہ اصل تو اسے خواہ دی جو کڑی یعنی زو غوانو جتما سر پا دی غم کی شریک شی سووے چرا دا خو بد شوی دیو دا بس منگ سی جل کوو دا خو زمانگ زانے تن خواگانی کمی دیو دیسی قسم باس تا شورو کی اگر تو رو دی باسونو کی دینے اما ما صلی اللہ اس کڑے زبا دی بندگی کوم اگر صلی اللہ اس کڑے زبا دی رزق در کوم زیر اخپل لوز غم را گستے اگر اخپل لوز خلاف ورزی نکی سوک یادی اللہ یادی ما سر الله اوس کړی چې زه به ستا بندګي کوم هغه راسره الله اوس کړی چې زه به رزق درکوم هغه د خپل لوز خلاف ورزي نه کوي زه د خپل لوز غم راغستی یم چې دا اوس سرته ورسوم ته اوس ماته چې ما سره په دې کې بس شروع که ګرانیږي او که ارزانیږي ماله به راکوي لوز رب العالمین کړی دی چې یو څو دلته څه وخت کې حالات داسې شو په دې ملک کې مزدوریانې لګې کمې شوې راځي حالات خو داسې راځي په ملکونو باندې دا وتلك الايام نداولها بين الناس دا ورزي الله لري رڑی سيو شافوني بل دا من گور ز من دمر سوچي سمر من بکور کی دنه نشو نو زم وڑو کی اون تکي سوچ تی دروازي نه بهر ته نوزي دا ملکونا بچيان عالمي منډاي دا عالمي تجارتونه دا کټي قصيري چاغي ته زما اوس سوچ نزي زما اوس سوچ خودي دزي لکه دا ولي تلگرام کو هر دا ولي ته ظلم روان دا تلگرام شو دو زده اینه ده خبر چیو عالمی مندهی چرتشتی آل تا چرت سری اٹھونه دی سه قوانین دی نه نه دین اینه ده خبر خود دی غم راغسته دی بس دا سی جلو شو دا ولی نه دا ادی حالات و سر بسکه زم بادت که یو شخونی کن حالات اب معمولی و سور جی چی مزدوری کم شوا نه دی بازو چی پا اللہ بانی یقین کم زور دی نه دا سی دیسی خبری کنی چی سڑے پا خود را وسته نش الله نه امیدی رخ کارکی او الله دیزی کوئی و یو گو را پا دی حیواناتو که پا دی سارو که دنیا ساروی دی جنزان سر ریزق نگرزی خوزی او در ریزق پر کوم کن و هو السمیع العلیم و غوری دن که بوده سلیمان علیہ السلام دریاب پغار ناسو دریاب پغار ناسو یو دو بو یو ساروی براتو یو حیوان د اوبو بهر ته بدي سره ووتلې و چې د څه شی بدن سره وازو کته بلاړ بیا براغ بیا بلاړ بیا براغ بیا بلاړ سلیمان السلام ودرو ته څه کې چېرته وړې نه هغه ته یو جیوي د اوبو ته یو څاروی یو حیوان ولیدلی چې هغه د دریاب نه دی او کته نښتې دی نو الله زه په دې ډوټۍ لګولم چې دله دا خوراک وړه راوړه زه په دې ډوټۍ باندې الله لګولم ځکه چې هلته د هغه ژوند پاتې دی مړ خو نه دی که نه او د وبون راوته نشي نو چې راوته نشي نو الله وي چې څو پورې د ژوند نه توله ده خوراک وړه راوړه نو ته به زه یې کوي په دریاب کې هغه ځناور ته خوراک میلاوي د بل ځناور په واسطه ولېږي او ته دومره غټ انسان او بیا چې الله د بندګي کې او مسلمان یې او بغه د ایمان راوړه ته به زه یې کوي تا له رزق نه درکوي خو زموږ د ایمانونه کمزوري شوي دي که القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا